بنجاری را غلی دکا خورجینا ده بنجالی خورجین گران آنزولو سلامونه خدای دې وکړي چې ټول روغ جوړ او خوشاله اوسئ. خاوري دنکو تاسو کله له ملګرو سره په ساتری کې کومه خطا او تیروتنه کړې ده چې ملګری مو درنه خپه شوي وي؟ که خپه شوي وي بیا مو څه کړي دي؟ په دې خپرونه کې بنجاري ماما له ماشومانو سره په دې اړه خبرې لري، خو ګورئ ټوکه کیسه او ځینې نورې خبرې هم شته. نو راځئ چې په ګډه خپرونه واورو. دا دې څوکل زما د نام څه کړه لګي ولې ماته کړه مونږ ته ماته کړې ام داسې دی راوړې وا پرېږنا زما درته پام و تا ماته کړه زه نن څه کمی ډېر را باندې ګرانه و و ماشومانو په څه مو سره دا واده څه غل مغل مو جوړ کړی دی سړی مشي بنجاري ماما ښه چې راغلې او په وړې او په وړې تاسې ستړي مشي نازه ولو ولې څه خبره چې داسې خپه یاست بنجاري ماما ته وګوره برېښنا مې د نانځه کې غاړه را ماته کړه ځه ځه ما نه ده ماته کړې وي دا خو د سوی غږ دی سویاکه له خورجینې را ووځه سمه ده دا ته یې را ووتل سویاکه ستړی مشي تاسې ستړي مشي تا نو نانځه کې چا ماته کړه سویاکه ما نه ده ماته کړې اسې په ما راړوي هی هی تر تاسو خو موږ سویان یو څنګه سویاکه څه دې وویل ددې پر ځای چې مشکل مو حل کړئ غرمغال سره کوئ موږ سویان داسې نه کوو سویاکه ورته ووایه چې تاسې څه کوئ ما پرون له خپلو همزولو سره ساتیري کوله ډېر خوشحاله وم هره خوا مې توپونه وهل ښه دې کول خو د دې خبرې پر مخ ځه غوږ ونیسه برک سوی زما ډېر ښه ملګری دی هغه خپلې عینکې لرې کړې وې هلته ایښې وې نو بیا عینکې ورکې شوې که څه بیا ورکې نه شوې ما چې یو ځل ټوپ ووهه پر عینکو مې پښه ور برابره شوه عینکې ماتې شوې وي نو بیا برک سوی جنګ درسره وکړو نه نه ولې به یې جنګ درسره کوم څنګه یې جنګ درسره ونه کړو ته پخپله وایه چې عینکې دې ور ماتې کړې جنګ یې ځکه راسره ونه کړو چې ما پخپله ورته وویل عینکې دې په خطایۍ کې رانه ماتې شوې بخښنه مې ورنه وغوښتله نو بیا برک سوی څه ونه ویل اول خو لږ راته په غوسه و خو چې ما خپله خطا ومنله او بخښنه مې وغوښتله ویل یې خیر دی چې ماتې شوې هېڅ یې هم راته ونه ویل آفرین سویاکه زه همدا وایم که برېښنا خپله خطا منلې وای بیا یې ماته هم زور نه راکوو سهیلا که رښتیا ووایم نن ځکه دې له ما څخه ماته شوه خو زه ډرېدم چې که مې خطا ومنم راته به غوسه به شي خیر دی ومې بخښه برېښنا که ته اول خپله خطا منلې وای اوس به مې دومره خبرې یو بل ته نه کولې برېښنا چې اوس دې ما خپله خطا ومنله نو زه دې بخښم خیر دی پروا نه کوي وچې دې دل برېښنا که ولې خپله خطا منلې وای ولې به سهیلا خفه کېدله سویاکه زه ډرېدم چې که ووایم سهیلا به راته په غوسه شي برېښنا نانځکه خو مې تر تا زیاته نه ده چې ماته شوه پروا نه کوي زه بله نانځکه هم لرم وایم آفرین وړو ګورئ که هر کار په غلطۍ کې درنه خراب شو دروغ مه وایاست له هر چا نه خطا کېږي خو باید ویمنئ که خپله خطا ومنئ او بښنه وغواړئ هېڅ جنجال به مو ترمنځ نه پیښېږي بنجاري ماما ښه خبره کوي مشکلات په رښتیا خبرو حل کېږي د صبر په خورجینې کې یو شی و چې زه یې راوباسم دادی سویاکه دا سریښ دې ولې له خورجینې راوایستل د سویلا د نانځکې غاړه بېرته ورباندې سریښ کړه چې جوړه شي آفرین وایم شابه سویاکه ډېر ښه فکر دې وکړه راکه سویلا نانځکه دې ماته راکه دا دا واخله بنجاري ماما بیرته دې نانځکه جوړه شوه وی شکر نانځکه مې جوړه شوه مننه بنجاري ماما دا د سویاکه مال و له سویاکه مننه وکړه مننه سویاکه خیر یې سي ګورئ بیا چې کله خطا درنه کېږي خپله خطا منئ او له یو بله بښنه غواړئ سمه ده سویاکه خیر یې سي سویاکه چې زما او د سایلا مشکل دې را حل کړه اوس نو زه هم یو ټوکه درته وایم اله نو ووایه ټوکه دې نو سمه ده یو مسافر په ژمي کې په یوه کلي کې تېرېده د کلي سپو په مسافر پسې منډې کړې مسافر ځمکې ته لاس کړ چې تیږې راواخلې او سپي له ځانه ورباندې وشړي
خو ټولې تیږې په ځمکه کې یخ وهلې وې. نو مسافر ډېر غوسه شو او چیغې کړې، دا څنګه خلک دي؟ سپي آزاد پریښي او تیږې تړلې دي. ډېره ښه ټوکه وه. نه ځولو، اوس نو داسې وکړئ، دا ټوکه او دا نورې ټولې خبرې مو خپلو نورو همزولو ته هم وایاست چې هغوی هم پوه شي. داسې نورې نوې ټوکې هم را پیدا کړي. سمه ده انجلۍ ماما. ښه، اوس نو تاسې ورځئ خپلو دوستانو ته. زه او سویم در نه ځو د بلې کوڅې ماشومانو ته. جمشید اوله ناستې، راځه چې تاتیري وکړو. نه نه فرشتې، زه ستړی یم، ساتیري ماتیري نشم کولای. زه نه در نه ځم، ته هم دلته ناست اوسه. فرشتې، غوږ شه، د بنجاري ماما ټکټکي غږ نه دی. هو هو، هغه دی، مخامخ په لاره کې را روان دی، راځه چې مخې ته ورشو. سمه ده، درځه. و ماشومانو، منډه به وهئ چې ونه پرځېږئ. سلام علیکم بنجاري ماما. وعلیکم سلام. ستړي ماشئ؟ نه ځولو، ته ستړی ماشئ. ښه شو چې راغلې بنجاري ماما، بېخي مې زړه په تنګ و. ولې نه ځولې؟ څه خبره ده؟ خو ساتیري وکړئ چې ته را تازه شئ. بنجاري ماما، زه ستړی یم، ساتیري ته مې له وسې نه کېږي. ښه ښه، خیر، اوس به زه داسې ساتیري در وښیم چې پکې ستړی نه شئ. دا څنګه ساتیري ده؟ هله بنجاري ماما، زره وایا. داسې ساتیري ده چې هم به مو سات تیر شي او هم به مو د مکتب لپاره په درد وخوري. هله بنجاري ماما، نو زره وایا. سمه ده، زه تر لس پورې حساب کوم. تاسې په همدومره وخت کې درې داسې نومونه را پیدا کوئ چې د الف په غږ پیل شوي وي. سمه ده، پیل کړه بنجاري ماما. سمه ده، یو، دوه، درې، څلور، پنځه، شپږ، اووه، اته، نه، لس. پیدا مې که احمد، اسما، حمید. غلط دکړ جم چې ده، حمید ده په غږ پیلېږي. ښه ښه، احمد، اسما، اجمل. بالکل چې سم ووایه. اوس بیا له سره نور داسې نومونه را پیدا کړئ، زه حساب پیلوم. یو، دوه، درې، څلور، پنځه، شپږ، اووه، اته، نه، لس. دا ځلې زه وایم بنجاري ماما. ځه بیا وایه. اسف، احسان، یما. فرشتې، تا هم غلطه شوې، یما د یې په غږ پیلېږي. ښه ښه، بېرته وایم. اسف، احسان، انوار. وایم نعمې خدای، بیخي تکړه شوي یاست. څنګه وه لوبه؟ خوښه مو شوه که نه؟ ډېره ښه ساتیري ده بنجاري ماما، هر ځای کولی شو. بالکل، چې لوبه مو خوښه شوه، اوس نو زه هم تاسو ته د یو یو موټی نفت جایزه درکوم. دې ها، واخله جمشیده. مننه بنجاري ماما. وانجلی، واخله پلاو دې ونیسه. سمه ده، مننه بنجاري ماما. له تاسو هم مننه. ښه، اوس نو تاسې داسې وکړئ، له خپلو همزولو سره مو کینئ، داسې نور نومونه هم را پیدا کړئ چې د بې په غږ پیل شوي وي. سمه ده بنجاري ماما. ښه، اوس نو تاسې ورځئ خپلو دوستانو ته. زه هم در نه ځم، د بلې کوڅې ماشومانو ته. نجیبه، د کیسې تېره برخه دې په یاد ده؟ او شریفې، ولې مې نه ده یاده؟ په تېره برخه کې مل یو لرې کلي ته یو ښوونکي ته ورغی چې د پنسل صفتونه ورنه زده کړي. هو، ښوونکي ورته وویل چې که د پنسل نوک مات شي بېرته تراش کېږي، یعنې سختي تېروي خو بېرته نوی کېږي. هو، بل صفت یې دا ورته ووایه چې پنسل پاکېږي، که څه شی غلط ورباندې ولیکل شي بېرته یې پاکولی شو. هو، بیا په عمل ډېر ناوخته شو. ماښام د ښوونکي له کوره خپل کور ته روان شو. نجیبه، ایمال به په کور کې څه ویلي؟ داسې نه چې لارې ورکه کړې وي. نجیبه، هغه دی بنجاري ماما راغی. خو بوړی بوړی، کوم سات تېر دی؟ سړی ماشي بنجاري ماما، ژوندي اوسئ. وایم ګلونه د سپرلي اوسئ. ښه ماشومانو، څه مو سره ویل؟ مونږ په دې خبره کولې چې مال به کور ته رسېدلی وي که نه. زه وایم هسې نه، لاره ترې ورکه شوې وي. بنجاري ماما، بیا څه وشول؟ نوره کیسه به تې لا وزرې ښاپېرې در ته ووایي. چیرې یې ښاپېرې؟ دلته یم خورجینه کې، دا د راووتم. ښه ښاپېرې، مال بیا څه وکړل؟ ایمال ښوونکي ته انتظار ونه کړ او په منډه یې د کور په لور حرکت وکړ. نیمه شپه کور ته ورسېده او کورنۍ یې ورته ډېره په تشویش کې وه. زه ښه ده چې کور ته ورسېده. د رسامۍ د مسابقې وخت بېخي را نږدې شوی و.
ایمان ورته ډېر خفه و او په دې ټوله ورځ فکر کوو چې د پنسل ځانګړتیاوې را پیدا کړي. اوس به څه کوي؟ ایمان له خپلې خور فریدې سره خپله اندېښنه شریکه کړه چې په دې وخت کې یې مور راغله. ایمان زویا، ته څه موده ډېر ستړی ښکارې، سرګردانه یې، څه خبره ده؟ نه نه مورې، څه نشته. زویا، زه در باندې پوهېږم. مورې، زه یې درته وایم، ایمان له کوم چا پوښتنه کړې ده چې د پنسل څلور غوره ځانګړتیاوې ورته را پیدا کېدی، په همدې پنسل الهنده دی. ښه ښه، داسې خبره ده. هو مورې، د پنسل یو کار مې خوښېږي چې د عمر تر پایه کار کوي. هغه څنګه مورې؟ ګوره کنه، که قلم مات شي بیا خو کار نه کوي کنه؟ نه، خو پنسل داسې نه دی. ماشومانو ته چې پنسل واخلي څومره اوږد وي، هغوی یې ماتوي او بیا یې تراشوي او نوې څوکه ورته جوړوي، نو پنسل د ژوند تر پایه کار کوي. ایماله، کیدای شي یوه ځانګړنه همدا وي، مور مې ښه وایي. څه خبر فریدې؟ ایماله زویا، ته وګوره، فریدې چې د پنسل دا کرښې په پنسل پاک پاکې کړي دي، خو خواب یې پاتې دی، کیدای شي بله ځانګړنه یې همدا وي. ګومان نه کوم. خو مورې، خفه دې یم، سبا پورې باید د پنسل ټولې ځانګړتیاوې را پیدا کړم، که نه نو ناکامه کېږم. زویا، ته باید لا ډېر زحمت وباسې او کوښښ وکړې، هېڅکله له کوښښ نه لاس مه اخله. اخ، رایاده شوه، څه شی دې رایاد شو؟ زه لاړم، بیا وروسته خبرې کوو. ته صبر شه ایماله، چیرې روان شوې؟ ښاپېری، ایمل چیرته لاړ؟ خو مورې ورته ښې مشورې ورکړې که نه ښاپېری؟ هو، مور یې ورسره پوره مرسته وکړه، خو ایمل ساده نه و چې هماغه به د پنسل ځانګړتیاوې وي او که نه. د مسابقې وخت یې خو بېخي را نږدې دی، اوس به څه کوي؟ دا به د کیسې په راتلونکې برخه کې واورئ، او تاسو هم د کیسې د راتلونکې برخو په هکله فکر وکړئ. سمه ده. از دو تلا وزر خفیری با بلار شو خپل کورتا. ده خدای پا امان. شما خمال کشا. گرانو همزولو، ده بنجاری خوردین ده خبرونه چه تاسو واوری ده افغانستان په تعلیمی موسسه که محمد انوار اندر لیکلی او جوڑه کرده و زمون نره زمون راتلون که.